بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جراند دوستانو. جراند دوستانو امید ده چې ټول جوړ او روغ یاست. ښه جراند دوستانو، نن موږ تاسو د خیر سره د کتاب د پنځم درس نه یو بل حصہ درس وایو، نو امیدوار ما چې تاسو را سره پکې ستړي نشئ. نو و شروع کوو دوستانو. د خیر دلته وایو چې سیهن زی زیخ دی بلدا ان، یعنی څه سیهن؟ یعنی وګوري، زی یعنی تاسو، زیخ یعنی په خپل، دی بلدا ان یعنی په عکسونو کې یا عکسونو ته. دلته دوستانو دا زیخ شه ده یعنی په خپل، دی بلدا ان یعنی دغه عکسونو کې وګوري یا دغه عکسونو ته وګوري. نو د دې نه مخکې څه وایي؟ وایي کینن زی دی کرانکنهایت، یعنی کنن یعنی پیژنه، زی یعنی تاسو، د کرانکنهایت یعنی د مریضی یا د مریضیو یا د مرضونو طرحې، کنه یعنی داسې مطلب ده. کنه دوستانو خپله ښه پوهیږئ چې کرانک مریض ته وایي، هایت یعنی یوه طرحه. اوس تاسو ګورئ دوستانو چې مثال د خبرې دلته دا خلک دي مریضان دي. اوس اسانه چې که موږ په پښتو کې وایو، المانۍ پسې ونه ګرځو، دغه وګورو، دا وایو همداسې سړی وایو، دا سر درد لري، دا غاښ درد لري، دا د ملا درد، دا د ستوڼې او داسې پسې د خېټې درد، خلاص همداسې که نه. نو امیدوار یم دوستانو چې تاسې په دې مطلب باندې رسېدلي یئ. نو د دې نه دا خواته اوس ښکته راکوزیږو دوستانو. ګورو چې اوس ښکته څه وایي. ښکته په دې ځای کې وایي، وایي چې لیزن زی لاوت. لیزن یعنی ولولی، زی یعنی تاسی، لاوت یعنی په اوچت آواز باندې. ښه په دې ځای کې مخکې وایي چې اورنن زی دی زیتس دن بلدرن څو، یعنی څه اورنن؟ خو دوستانو ما تاسو ته په نورو ویډیوګانو کې مختلفه معناګانې درکړي دي، امیدوارم چې تپې باندې پوهیږئ. خو دلته هم درته وایم، دلته اورنن یعنی په پاکټ کې کوي. څنګه په پاکټ کې کو دوستان؟ دا وګورئ دوستانو، دغه ځای چې نه دا پاکټ نه ده، خو ولې کېدای شي دوی ورته پاکټ وایي؟ خو نو مطلب یې دا ده، لکه اردنه ګورئ دوستانو په کمپیوټر هم په المانۍ کې، المانۍ ژبه باندې که نه، نو په یو فولډر پکې جوړ کړئ، نو هغه ته اردنه وایي. نو دلته اردنن یعنی تاسې دا په دې خانو کې مرتب کوي، یعنی دغه ځایو کې، یعنی زی یعنی تاسې، د زیت سي دوستانو وګورئ. دلته دې ته نن یا په دې ځای کې بخشتابن نه دي ویلي، یا بخشتابیغن یا بخشتابن، یعنی داسې ورته نه دي ویلي، نو زیت سي ورته ویلي. دن بلدن څو یعنی د دې عکسونو هغه په دې ځای کې ولیکئ، څو یعنی دننه که نه دوستانو. دا دننه یا مثال پکې دا چې دا مختلفه معناګانې لري، که وخت راغی، یا مثال دغه کتاب زه خلاص کړم، د دې نه اخوا ته که بیا نورې خبرې راغلې، زه به بیا هغه دا ټولې خبرې درته وکړم چې کومه جمله په کوم ترتیب باندې هغه دا ولې داسې ویل کېږي، ولې داسې ویل کېږي. خو نسبتا په دې ځای کې چې دا کتاب څه شی وایي، نو موږ او تاسو به په همدې قناعت وکړو. نو امیدوارم دوستانو زما په خبره پوه شوي یې. ښه، د دې نه مخکې وایي چې اربایتن زی گیمینزم ام کورس، یعنی څه؟ اربایتن یعنی کار وکړئ، زی یعنی تاسې، گیمینزم یعنی سره یو ځای، ام کورس یعنی په کورس کې. نو اوس دوستانو یو بله خبره راغله دلته، ځکه چې دلته یوه جمله موږ تاسو ته نوې راغله، گیمینزم. اوس ګورئ، موږ تاسو په پښتو کې مختلفه جملې لرو، لکه وایو سره یو ځای، په ګروپ کې، په ګډه، په مشترکه، نه پوهیږمه، په ملګرتیا سره. خو کېدای شي دوستانو داسې نورې جملې مې نسبتا فی الحال ما ته داسې په پښتو کې د دې نه زیاتې جملې په یاد نه راځي، یا مې په مغزو کې نشته، خو کېدای شي نورې هم داسې. نو په دې ژبه کې هم لکه توزامن یعنی سره یو ځای، ان ګروپ یعنی په ګروپ کې. اوس په دې ځای کې دا نوې جمله چې ده دلته وایي گیمینزم یعنی سره یو ځای. نو امیدوار یم دوستانو چې په دې گیمینزم باندې هم پوه شوي یې. ښه، د دې نه ښکته اوس دلته ګورئ دوستانو، لکه څنګه چې دلته وایي اورنن زی دی زیتس دن بلدن څو، یعنی دغه حروفونه راواخلئ، تاسې په دغه ځای کې ورکئ. ګورئ دوستانو څنګه چې ما تیار لیکلي دي، خو ما د دې خاطره ولیکل چې موږ او تاسې د عکس داسې کته او پورته بونوزو، خو بیا مجبوره کیږو، ځکه چې اوس دغه چې مغسې عملي ورسره وګورئ. دلته اوس ګورئ په دې ځای کې وایي چې عائشه هت باخ مرزن. دا وګورئ دلته دغه عکس وګورئ، خپله پوهیږئ. نو دغه ای چې کومه یوه ده، البته د دې ښځې نوم عائشه ده او د عکس نوم یې ای ده. نو دا هم دلته لیکلی، خو مطلب یې دا ده چې عائشه هت باخ مرزن، یعنی عائشه د خېټې د عائشې خېټه خوږیږي، یا نس خوږیږي، یا عائشه د خېټې درد لري. نو په هر یو چې قناعت کوئ. ښه، امیدوارم پوه شوي. د دې نه دا خواته وایي چې علي هت روکن شمیرزن. علی دوستانو دغه نفر البته نومیږي، ځکه چې موږ او تاسې د ملا درد نه پیژنو، په ملا باندې لاس ایښی او د عکس نوم یې څه ده. نو دا هم دلته لیکلی، یعنی علی هت روکن شمیرزن، علی د ملا درد لري. نو امیدوارم دوستانو پوه شوي یې.
یا د دې نه دا خواته وایي چې هغه را ده لیانا حت هلت شمرتن لیانا دوستانو البته د دغې ښځې نوم ده چې د عکس نوم یې دې ده نو وایي چې د ستوني درد لري دا وګورئ دلته هم لیکلی لیانا حت هلت شمرتن یعنی لیانا د ستوني درد لري نو امیدوارم دوستانو پوه شوي یئ تو چې د عکس لږ پورته بوزم یا په دې ځای کې وایي چې سلما حت فیبا سلما دوستانو دغه البته دغه ښځه نومېږي د عکس نوم یې ها ده نو دا هم دلته لیکلی یعنی سلما حت فیبا یعنی سلما تبه لري نو د دې نه دا خواته وایي چې محبه حت کپ کپف شمرتن یعنی تو چې عکس یم دروښیم دا وګورئ دغه ښځه ده البته د دې نوم محبه ده او دلته وایي چې حت کپف شمرتن یعنی د سر درد لري یا سر خوږیږي یا سر درد کوي نو چې په هر یو قناعت کوئ دوستانو او د عکس نوم یې آ ده دلته هم آ لیکلی ښه د دې نه دا خواته ښکته وایي چې نام حت شنوپفن نام یعنی دوستانو البته د دغه نفر نوم ده د عکس نوم یې ګی ده نو دا ګیم دلته لیکلی یعنی حت نام حت شنوپفن یعنی نام زکام وخلی یا یخ وخلی خلاصه داسې امیدوارم دوستانو پوه شوي یې کله ښکته نور راځو په دې ځای کې وایي چې سیتا حت ځان شمرتن سیتا حتو چې زه اول عکس در وښیم دا وګورئ دوستانو د دغې ښځې نوم البته سیتا ده او هغه د عکس نوم یې بې ده چې دلته په دې ځای کې لیکلی نو یعنی څه سیتا حت ځان شمرتن یعنی سیتا د غاښ درد لري یا یې غاښ درد کوي نو داسې امیدوارم پوه شوي د دې نه ښکته وایي چې فراو پینک حت هوستن یعنی څه فراو پینک ټوخی لري یا ټوخیږي نو دوستانو تاسې چې ګورئ دغه عکس کې لکه په تېرو ویډیوګانو کې که فکر هم کړی دې ښځې یوه کاسه راخیسته وایي د لیرن برینګ ګروس شوسل یعنی دا البته معلومه وه خو په دې ځای کې نوم ورکړی البته نوم یې هغه ده پینک ده نو د عکس نوم یې هغه ده اف ده چې څنګه ګورئ دلته هم اف ورسره لیکلی خو مریضي یې ده فراو پینک حت هوستن یعنی دا ښاغلی یعنی دا ښاغلی ځکه دوستانو ښځې ته خلک ښاغلی وایي سړي ته ښاغلی وایي نو دلته وایي چې فراو پینک حت هوستن یعنی ښاغلی دغه پینک دا ښځه ټوخی لري یا ټوخیږي او داسې امیدوارم دوستانو چې تاسې پوه شوي یئ اوس ښکته راکوزیږو ښه د دې نه ښکته دلته څه وایي دلته وایي چې هورن ځي هو یعنی څه هورن خو دوستانو په دې باندې پوهیږئ چې هورن یعنی واورې ځي یعنی تاسې او د ده نه مخکې وایي وایي چې شپریخن اوند کلچن ځي میت یعنی څه شپریخن یعنی خبرې وکوئ ځي یعنی تاسې بخنې سره ځي ورسره نشته شپریخن یعنی خبرې وکوئ اوند یعنی او کلچن یعنی داسې داسې لاسونه وښئ ځي یعنی تاسې میت یعنی ورسره یعنی تاسې خبرې وکئ او لاسونه ورسره وښئ ورسره امیدوارم دوستانو پوه شوي یئ اوس د دې نه دا خواته دلته د سیډۍ درس ده یعنی چې د دغو خطونو دپاره وایي زه به تاسې ته دوستانو د سیډۍ درس راولمه چې وګورو چې په هغه کې څه وایي نو دغه نه به اخواته بیا هغه وکړو دا څه لنمېږي چې څه کېږي ته ودرېږه دوستان دغه ده کلیک هم پرې وکړه چې څو راځي Seite 62, Aufgabe 10. Hören Sie. Sprechen und klatschen Sie mit. Fieber. Husten. Schnupfen. Halsschmerzen. Zahnschmerzen. Bauchschmerzen. Kopfschmerzen. Rückenschmerzen. لکه څنګه هم چې واورېد چې دغسې د سیده سیده وایي نو دا پاسني خط خو مې درته معنا ویلي اوس دا لاندېنی څه لاندېنی دلته وایي چې فیبا یعنی تبه هوستن یعنی ټوخی شنوپفن یعنی زکام یا یخ وخلی که نه داسې نو دلته وایي چې هلت شمرتن یعنی د ستوني درد ځان شمرتن یعنی د غاښ درد باوخ شمرتن د خېټې درد یا د نس درد کپف شمرتن یعنی د سر درد روکن شمرتن یعنی د ملا درد امیدوارم دوستانو پوه شوي یئ او بله خبره دا چې دوستانو دلته ګورئ چې مثال خبرې مسافه ورکړل شوې دوستانو دلته ګورئ فی با هوستن که نه یعنی د دې معنی څه شی ده
معناه خبر طويل چې تب او ټوخی او مثال خبرې شنوپفن او زکام چې دا بیل بیل سره لیکل یعنی دلته دا دوه ټکي وګوري یعنی دا دوه پیری ویل کیږي یو معنا خپل هم ځان سره ولرئ صحیح ده که نه امیدوارم دوستانو خفه نه شئ خو ولې زه یو ترتیب یې درته وایم نو دا دوه پیری ویل کیږي بیا دلته چې دا درې ټکي دي وګوري دلته نو یو نوم ته درې مسافې ورکړل شوي دي نو دلته وایي هلس شمیر څن یعنی درې پیری دلته څان شمیر څن یعنی دلته باوخ شمیر څن یعنی درې پیری ویل کیږي امیدوارم دوستانو پوه شوي د دې نه مخکې دلته دلته وایي دلته څلور ټکي ورکړل شوي یعنی دا به څلور پیری ویل کیږي ګوره رو کن شمیر څن وملیده دسان څلور پیر نو د دې دغه مثال ده چې یعنی دغه سی یو جمله څلور پیر یا څلور ځای هم کې یا څلور ځای کې خو داسې نو کنه دلته نه دی لیکلی چې د دې د مسافه لري منځ کې د دې څه معنی یا څه مطلب خو دزما په هغه معنی ده لکه دزما د چې زه چې ځان ته څونه پوه وایم نو دزما د پوهې په حساب او کله ستاسو پوه وچتای نو کولای شئ دوستانو چې د ویډیو لاندې کومنټ ولیکئ او نور دوستان تیرا فائدہ واخلی او دوستان دلته چوی اون زیخت سی یعنی دو شپې ته مسافه او دلته په د حروفو په حساب باندې لیکلی یا نه پیغام د الفبا په حساب یا د بوشتابیرن په حساب باندې نو دغه درس دوستانو چې در سره می شریک کو او یو خبره بلا چې د زمانه یو دو مرګرو پښتنه کړی دلته چې هغه را ده چې آیا ته فیسبوک لري او کینل لري دوستانو دا ما څو پیر په کومنت کې پری خود نو چې دوستانو زنه پیغام چې تاسو نشي پیدا کولای زبر درته څه وایم خو خیر زبر تاسو ته وځ دغلته د خپل هغه فیسبوک درته وایم خو په فیسبوک کې مهرباني وکړئ ما په تنګوي لکه څنګه چې پیږي چې په فیسبوک کې سړی یو کومنت لکه اډیو کومنت پرې دی نو دغه سې کومنت لکه د لیکلو هغه راته مې پرې دی ځکه چې زه زوتره به کم یو هغه کوم ځکه زه نور کارونه ملارم هغه داسې اورم نو دوستانو دا وګورئ د زما د فیسبوک نوم چې ده اوس خو فلحال په فیسبوک کې چې ده افغان سرکش ده دغه سې افغان او مثلا سرکش هم داسې غونډ چې ده یو ځای ده ښه خو هلته چې ده یو نوم یې راته بیا افغان لیکلی او بل چې ده هغه یې لیکلی ده څه لنمېږي افغان سرکش ښه نو دغسې مې نوم ده یعنې دا یو مخکې نوم ده او دا بل چې ده دا شاتنی نوم یې ده او که چېره دا سره دواړه یو ځای کې او داسې یې کې که نه په دې نوم د فیسبوک نوم یې همدا ده خو دوستانو چې بیا په فیسبوک کې لټوئ څنګه مې ولټوئ نو په فیسبوک کې په دوه طریقو باندې ما لټولی شئ چې هغه داسې چې ګورئ دوستانو یو خو چې ده په دغه نوم باندې ما پیدا کولی شئ ځکه چې دا فیسبوک چې اوله ما جوړ کړی دا ما جوړ کړی قاري ټکی جان ټکی پنځه صحیح ده دغه مې د فیسبوک نوم ده او که نه په دې باندې پیدا نه شو نو په دغه نوم باندې چې بیا دغه سې سل په سل کې پیدا کیږي ګور افغان سرکش اٹ یاهو دا مې شو لیکه ډاٹ کام صحیح ده نو دوستانو دغه د زما د فیسبوک یا د مسنجر شماره ده نو دوستانو په ډیره بخنه سره چې ما درته ویل په تنگ مې پکنه کې هغه داسې چې دوستانو زه کارم کوم دلته زه مثال خبرې وزګار نه یم زه خپلم دینی درس وایم دوستانو زما خپلم مصروفیات زیات دي زه دا اوس یو زده کوونکی یم زه هم مخکې درس وایم که یوازې هم دغې المانۍ ته کینم اول چې دغه ستاسې سبا را سره مخامخ شئ یو دوه خبرې را سره وکړئ بیا د خبرو جواب یو شی نه لرم بیا به دا وګورئ ما سره خبرې کولی نه شي ځان یې په یوټیوب کې استاد جوړ کړی زه استاد نه یم دوستانو یو کومک په خاطر باندې نه مې درسونه سره کړي نور امیدوارم دوستان چې ستاسو په زړونو کې چې یو نه ګرځي نو دغه د زما د فیسبوک اترس ده او مثال افغان سرکش چې دی نوم ده او دغه په دغه ایمیل باندې مې پیدا کولی شئ او دغه چې ده مثال په دې نوم باندې مې پیدا کولی شئ او په دې باندې مې پیدا کولی شئ نور د ستاسو د خپله خوښه چې هر څنګه تاسو ته ښه ښکاري دوستانو او بله خبره دوستانو دا بار بار درته وایم مخکې ویډیوګانو کې مې نه دي خو پس د دې نه درته وایم چې ما چې کومه غلطي کوتاهي کوله په ویډیوګانو کې دوستانو دا سرچپه لایک باندې زه خو نه پوهېږم چې ما کوم ځای کې غلطي وکړه ولې که تاسو پوهېږئ مهرباني وکړئ هلته کومنټ کې ولیکئ تر څو نور دوستان ترنه فایده واخلي که زه چېرې ستاسو په نظر هم پوه نه شوم ولې نور دوستان چې وګوري هغوی به ترنه فایده واخلي په ډېرې مننې سره او یو بل دا درته کافي ده دوستانو ښه وخت او ښې چارې امیدوارم چې خپه شوي نه یې د الله په امان.